بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب عمدة الأحكام دو وزاحت بسلسلة كي دا مبارك درسنو وبايكي من دمانزه مسائل بينول أو دمانزه بمسائل كي باب شروشه وباب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم درسول صلى الله عليه وسلم دمانزه طريقة بأخيراني دو حديثوني چه من ذكر کرو بايكي دا تكبير مسألة ذكر كيدا چه منزه كي دا يو زين بل زي تزي د یو کار نه بل ته نو په تکبیر سره به ځي، الا چې کله د رکو نه سر راوچتی نو دغه ټیم کې به سمع الله لمن حمیده وي. دې سره بعض مسلې چې تعلق ساتي د تکبیراتو سره هغه موږ ذکر کړي. ورسره دا مسله یاده کوي چې رکو او سجده کې ذکر ویلی کېږي. سبحان ربی العظیم رکو کې، سبحان ربی العلی سجده کې، او نورم ډیر اذکار دي. او هغه اذکارو دپاره به لازم رجوع کوی د اذکارو کتابونو ته. او نږدې موږ درس کوو، یعنی سبا یو درس دی او هر هفته وار درسونه کیږي د کتاب رحیق الازهار، او په کې موږ دغه اذکار ښه د شرحې سره وضاحت سره بیان کړي دي. که څوک یادول غواړي، څوک په ځان پوه کول غواړي، نو هغې ته یې رجوع کړي. ډېر اذکار یې په منځونو کې، ما دا مسله مخکې ذکر کړی او بار بار چې زموږ د دې اکثرو خلکو د منځونو چې خوند نشتي، د هغې وجه دا ده چې دوی له د منځه هغه اذکار ورته نه دي یاد، او صرف یو ذکر یاد کړی، هغه کوم چې ورته یاد دي د هغې هم په معنی نه پوهېږي، نو په منځه کې خوند نه وي. منځه کې هله خوند راځي چې سړی په خپل لمونځ باندې پوه شي چې راځه څه وایم، زه څه کوم، هله سړي په منځه کې خوند پیدا شي. اوس سبحان رب العظیم یوازې ذکر نه دی په رکوع کې، نور هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. سجده کې سبحان رب العلی نه علاوه نور اذکار او دعاګانې ثابتې دي. والغرض سجده کې سبحان رب العلی او په رکوع کې سبحان رب العظیم دا ویل د تحقیقي قول مطابق واجب دي. یعنی چې چا دا ذکر پرېښودو قصدن عمدن نو دې سره لمونځ باطل کیږي، او که څوک پکې سهو شو. ما تیر شوي درس کې یو مسله ذکر کړې چې واجب پرېږدي نو څه به کېږي؟ سجده سهو به کوي. او چې رکن پرېږدي، هغه رکن به هم کې او سجده سهو به هم کې، دا خو واجب دي. نو چې واجب دنه پاتې شو، او هغه ذکر دی رکوع کې او ذکر دی په سجده کې، ادنه پاتې شو سهون سهو شوي، په آخره کې سجده سهو وکړه او خبره ختمه شوه. او حدیث کې دې سره ځي عقبه بن عامر رضی الله عنه روایت ته امام ابو داود راوړی دی، امام ابن ماجم راوړی، وی کله چې دا آیت نازل شو فسبح باسم ربک العظیم، نو پاکی وایه د خپل رب چې لوی دی عظیم دی. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته وی چې جعلوها فی رکوعکم، دا په رکوع کې وایه، نو رکوع کې موږ سبحان رب العظیم وایه. وی کله چې دا آیت نازل شو سبح اسم ربک الاعلى، د خپل رب پاکي وایي چې هغه اوچت دی، وي هغه وایي چې اجعلوها فی سجودکم، دا په خپله سجده کې وګرځوئ. سجده کې موږ سبحان رب العلی وایو. ښایي یو حدیث کې داسې راځي امام مسلم راوړی دی، او دا دلایل دي په دې چې دا ذکر واجب دی. رسول صلی الله علیه وسلم وایي فاما الرکوع فعظموا فیه الرب عز وجل، هر چې رکوع دی نو پای کې د خپل رب عظمت بیانوي. امر دی چې عظمت وبیانوي، لوی والی. نو سبحان رب العظیم دا عظمت ته، یا سبحانک اللهم وبحمدك او نور چې کوم اذکار دي کې ټول عظمت ته، سبوح قدوس. واما السجود، او هر چې سجده ده نو فاجتهدوا في الدعاء، په سجده کې دعاګانې ډېرې غواړي. فقمن ان يستجاب لكم، دې ځکه دعاګانې غوښته امید دا ده چې دا قبلیږي، او دا لایق دي د دې چې د دعا دعاګانې دې قبول کړی شي کومې دعاګانې چې سجده کې غوښتلی کېږي. دې کې یو څو مسلې ته بیانوم او سره یادې کړي.
اولنی مسئله دا ده چې رکوع کې او سجده کې قرآنی آیت نشي ویلی. خو صرف دلته یو مسئله زړه ته راځي، هغه ده چې اوس قرآن کې خو بعض دعاګانې الله رب العزت ذکر کړي دي، که دغه دعاګانې سړی په دې سجده کې وایي رکوع کې نه سجده کې، ځکه چې سجده د دعا ځای دی. هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء، كوششوا كي دعاك. نيو خدا مسألة روت تشي لازم ندى تشي تبى سجدة كي هذا دعاء جاني غوري كمي تشي الرسول صلى الله عليه وسلم نرى نقلتي. بل كي هر دعاء تبى اختيش زي كي الرسول صلى الله عليه وسلم عام خبره كله كوششوا كي. ورسالة دا مسألة رازي تشي كذا تشي القرآني دعاء جاني ويما. مال تقو حديث كده رجل تشي القرآن ببكي نه. وزي كي بعض العلماء دا فتور كله ده ويأجر كي القرآني دعاء ده بسجدة كي نشي ويل. خو چې سړی پکې سوچ وکړي والله عالم مضبوطه خبره دا ښکاري چې دغه دعاګانې په سجده کې غوښتی شي. وجه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي انما الاعمال بالنیات، د اعمالو دار و مدار په نیتونو باندې دی. او دی چې دعا غواړي په دې نیت یې نه وایي چې دی د قرآن تلاوت کوي، دعا په نیت یې کوي. نو دا ویلی شي ګر که بعض علما وایي نه، نو سجده دا د دعاګانو ځای دی، موږ ته دعاګانې نه دي یادې نو وسو وړو د الله. یو حدیث کې درځي چې بنده هغه وخت کې الله ته ډیر زیات نږدې چې کړی دی په سجده کې. په دې سیسټم کې دعاګانې الله رب العزت قبلوي، خو چې ما وتعالی پکې دعا نه راځي موږ بسو وغواړو. هغه ځای زموږ نه دقه شان ځي چې کوم ټیم کې موږ الله ته ډیر نږدې شو، موږ د الله نه هیڅ نه غواړو. او کله چې الله موږ ته رانږدې شي د شپې په آخرنۍ برخه کې تاجودی ٹیم کے دنیا اسمان تیرا کجی آگے ٹیم کی تیم منگ سنا گوارو. اب دیسی نور ٹیمونا باز بیا منگ گرزو پو وزیفو پسی او مشکلاتی او کارنکی گی او بیماری دا او دا بچو مسئلہ دا دا دید پارا بس وزیفا نہیں تب بلک کم وزیفا گواری دی سجدہ کی تقبل رب تنیج دی او گواری تکنا ستی گواری او تو ہوا ہے تشپی پا آخرنی برخ که اللہ رب العزت طرف نے اعلان کی گئی که سوک سگواری چه ور کمور خود اگر ٹیم کی تو گواری کر دینم بلا خیست او دیسی وزیپا چی مسند دا یعنی سندی ثابیت تی با صحیح دلیل سر بلا کم اتا تو خیر چی منگی نو گوار او ما تا استاق واقعی زکر کرو دیو علیم او عربی علیم دیو ملک اگر اخپل والدی قصه کولا با بیان کی ډېره کمزوري ده، بیماره شوې ده، نو هغه بیا هم وي تاجودو ته راپاسي. نو ما ورته یو ورځ وایي چې الله روغ سړی په دې نه رانیسي چې دی کله تاجود پرېږدي، څه خبره نه ته بیمار یې ته لږ ګزاره کوه. وایي ما ته وایي چې په دې پوه یم خو حیا رانه راځي. الله به وایي چې دومره زه نږدې ورغلم او دا بیا هم ماته ونه درېده. یعنې الله دنیا اسمانه پورې راغی او دا پرته ده. تا څومره اوچت سوچ دی چې ما له حیا راځي. من یعنی چرا پاسو بیا پا دنیا بسی مندی نو بیا دا سوال که ور پلانے کار نکی پلانے دی بس طریقه دی طریقه کاری داو چی تا دشپی اللہ تا ولادو ای جڑل دیو اللہ تا تا اللہ تا ویلو جمع دا مسئلی حلک دشپی پا دی تور و تیرو که اللہ تا خپل حاجتون بیانوی پا دقی تیرو که بیدل ختم که دا انسانان با تی خبر نشی و نبا دی چا تا زلیل که و نبا دی چا تا پریدی خو منگ دا ورزی پرانای کی او بس دکا مخلوق بانی میں اعتماد دے و پا مخلوق بانی میں یقین دے چی سدی دا دا مدیر سیب سر دی و دا دا منیجر سر دی و دا دا کپیل سر دی و دا سعودی عرب پا ویزه کی دی و چی سدی اگا دا مالدار سر دی و دا خان و دا ملک سر دی زکر دیسی سڑے اگا دا عزت جون و تنہ نصیب کی سڑے وی اسباب بلے نو اسباب لٹاو خوال اگا چا سر رابطو کسوک چا اسباب جوڑے نو اگا بدل اسباب جوڑ کیوں دکا انسانان دیو بالمرست کی خو پا دیسی طریقہ بدل اسباب جوڑ کی او دیسی اسباب بدل جوڑ کی چی بھائی کی وہ عزت پا عزت کے پاتی شی برکتی جون بھائی دی سکون بھائی راحت بھائی خاصی تو اسباب لٹے خو زائن دی بگی زلیلہ کڑے وی اسباب لٹے خو سکون او دزڑے اتمنان او خوشحالی او عزت عرصی دی بگی بیلی لی اسباب وہ لٹوا خو اروس تا دا آگا چا سر درہ بیتینا سوک چی دا اسباب دل جوڑے نو سجده که اللہ تا منگ نجدیو چی سو غاڑی دا اللہ نا غاڑی که اگر دنیا سی
او کګه د اخرت سي هر شي غوښتي شي د الله. نو خبره ما دا کوله چې رکوع او سجده کې د ذکر تسبیحات دا واجب دي. بل دا چې رسول صلی الله علیه وسلم یو مونځ داسې نه دی کړی چې دی پکې نه وي ویلي، همیشه یې ویلي دي. او هغه موږ ته ویلي دي داسې مونځ کوئ لکه څنګه چې تاسو زه لیدلی یم په مانځه. نو دا واجب دي. اوس دلته بله مسله، څومره دا ذکر ویل پکار دي؟ دی باره کې یو ښایسته روایت دی، حدیث عبد الله بن مسعود رضی الله عنه، رسول صلی الله علیه وسلم پکې وایي چې اذا رکع احدکم، کله تاسو کې سړی رکوع کې، فليقل ثلاث مرات نو درې پیرې دوی سبحان رب العظیم، سجده کې دې درې پیرې وي سبحان رب العلا وذلك ادناه، او دې ته ادنى الكمال وایي. تاسو بیزه پوه کوم، یو هغه دی، یو هغه کار دی چې په هغې سره واجب سرته رسي، او هغه یو پیر ذکر کول. ته سبحان رب العظیم وي، سبحان رب العلا دی، بس واجب تا نه هغه ادا شو، په تا څه نشتي. او سړی وي نه زه کمال والا کار کوم، غوره کمال والا غوره. نو په غوره کې د ټولو نه لاندینۍ مرتبه دا ده چې درې پیرې وي، دې ته ادنى الکمال وایي. نو درې پیرې دي، بیا چې زیات څومره وي نو هغه غوره دي، هغه د دې نه زیات اکمل شو، هغه د دې نه زیات اکمل شو. دلته دا مسله چې امام له پکار دي چې درېو نه زیات نه وي، ځکه چې شاته پسې خلک ولاړ او ډېر دي رکونه وکړي، اوس سبحان رب العظیم وي یا سبحان رب العلا وي، ورسره ذکر دوه نور وي، څه خبره نه ده. که چرته دی دا ذکر هم وکړی او بیا ورسره نور ذکر هم وایي، نو امام به د خلکو لحاظ کوي. دا مسله مخکې هم تېره شوې، او زموږ یو ناشنا ذهن جوړ شوی دی، او زه کله دیني طبقې نه دا خبرې واورم زه حیران شم. زه چې دې پیر له ملک ته تللی وم، نو هلته یو ځای کې ما امامتي ورکوله ملګرو له، نو یو ملګري ماته سپا خبره وکړه، یا تاسو چې دا مونځ وکړو، یعنی زه دا نه یم چې مونځ صحیح نه و، خو دلته خو دې مونځ ته په دې نظر ګوري چې یعنی دا د تقوا خلاف ته، ځکه چې سجده ډېره اوږده نه وه، رکوع ډېره اوږده نه وه، یعنی دې به څه وضاحت شي. ما ګوره موږ په سفر کې یو که نه وي، ما د سفر نه بغیر امام له پکار دی چې دی د خلکو لحاظ وساتي، نو په سفر کې خو به ښه لحاظ ساتي. اوس تاسو ستړي یې موږ په سفر کې، او زه پرېوځم په سجده، نو دا خو د فقیه او پوهه سړي کار نه دی. هلته زموږ په دې ملکونو کې برې صغیر دغه ملکونو کې یو ذهن جوړ شوی دی، هغه دا چې دینداری کې د حدودو نه واوړه خیر دی، خو تا ته به تقوا دار وایي. حالانکه زه بار بار دا آواز لګوم، دا چغه کوم چې تقوا هم په هغه حدودو کې، په کومو حدودو کې چې شریعت موږ ته ښویلې ده، د هغې نه به اوړي نه. او بایي زه ښکلی مثال ورکوم ملګرو ته، اکثر د سحر دا سنت دي. عائشه رضی الله عنها وایي، وی رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره لنډ کول چې زه به سوچ کې شم چې سوره فاتحه به کې ویلې ده که نه، ځکه چې په اولني رکعت کې به سوره الکافرون وي، په دویم کې به اخلاص، یا قل یا اهل الكتاب آیت یو بل آیت، درکاتونه مختصر دي. اوس یو سړی تقوا کوي که نه، عین تقوا دا ده چې دا دوه رکعته دقې شان لنډو کې څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړي دي، دا تقوا ده. نه موږ داسې نه وایو. اوس دوه کسان ولاړ دي، یو دا مونځ دقې شان وکړو څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی، او ګوره لنډ دغه دا مطلب نه دی. ما مخکې هم ویلي دا ټونګې زموږ دا لنډ دغه مونځ نه و، مونځ پوره دی خو لنډ دی. او بل ولاړ زموږ عوام پرېږده، زموږ اکثر مولیان او پوره عوام هغوی به څه وي؟ دا دویم څه دی؟ پرهیزګاره دي. دا ولنې د کې تقوا نشته، نه مړه وي مزې نشتې وي. موږ خفه کېږو به نو، موږ د تقوا ځان سره خپله یو تله ساتلې ده. زموږ مرضی دی چاته تقوا دار وایو، چاته وایو دا یاره بې دینه دی.
نن التقوى معيار چې معلومه شریعت ته واپس کیږي. دکه مفتی صاحب د سعودي عرب فضيلة الشيخ عبد العزيز آل الشيخ الله دي ولا بركتي جوين وركي اغا دي نجدي سو كلونو پوري باغا عرفات خطبه كولا سو كالي كده بيا بمار شو سي عمر زياد نيشي كولا اغا بدا منز لن كو عرفات په ميدان بني ماسبخين مازي كرو دي باركي بازو مليان او چنو دا خوصو كورا دا حج موقع دا او پا کار دي چه سڑه وجاڑی او اگدی سجدی او اگدو رکو گانی او کی دا خبر باوریدو کی بی علمو تا دیر خیستخ کاری بی علمو تا ایسو برخ کوری خبر اکڑا عرفات میدان دے اگد کدا منز چه خلق اللہ تا وجاڑی خدا بی علم تا خیستخ کاری چه صحیح علیمی پوہ فقیح اگر دیتا خیستن اوی یو خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دلتا اگد منز ندیکڑا عرفات میدان چه اگر صحابه کرام را نقل کرده یه را قسم اوگد منزو کن حالا که صحابه کرام باوی چه کلا به اوگد منزو کن دوی ما دا مفتی سیب چه ورمخ که شوه ده دا اگر دیس رسول تا اشاعت پا ما پسی پا لکاو خلق ولار تی او پا آگر لکاو که لسکم سل فیصد دا جماعت نبهر نور تا ولار تی کنه لس فیصد بهر دی او دا لسکم سل دن ندی یار زم چې لس فیصد هم دننه نیمه ډېر لږ وي پنځه فیصد وویله څلور فیصد دا په جومات کې دننه ناشي او دومره غټ جومات خو نه دی مسیح نمیرا دا پنځه نوي شپږ نوي دا ټول بهر په نور کې ناستي سړی به چې په خیمو کې هم ناستي زه صحیح شو داسې ووایه چې دېرش فیصد خلک په سوري کې دي څلوېښت په سوري کې دي دا نور په نور کې نه دي صرف مسله دا نه ده بیا په دې کې به بوډاګان څومره وي په دې لکاو کې بیا دلته دا نه ده په دې کې به ماشومانان څومره په دې کې به زنانه څومره په دې کې به بیماران څومره بله مسله ولې رسول صلی الله علیه وسلم دا دوه منځونه یو ځای کړي دي ډېر قیمتي سوال دی اسم خلک عبادت کوي نو په کار و چې دا ماسپخینې کړی وی بیا پسې ښه په آرام مازدیګر کړی دا خلکو د عرفات د میدان نه ځي خو نه کنه تختي نه نور ډوبېدو پورې خو هسې هم ناستي وجه دا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم دا دوه منځونه یو ځای کړو چې دا خلک خپلو تلاوتونو ته اذکارو ته دعاګانو ته فارغه شي نو چې دلته مفتي صاحب مونځ اوږد کي او اوږد کي او اوږد کي نو هغه کیسې دې جوړه کړې چې دوه منځونه جدا جدا ټیمونو باندې کوه نو مفتي صاحب چې کوم کار کوي دا د فقیه سړي کار دی او دا خو لا د حج میدان دی او غوغا ده عالم را مات دی رسول صلی الله علیه وسلم حدیث دی او ما دې مخکې ورځو کې بیان کړی وم دې درسونو کې وایي زما کله اراده یي چې مونز اوږد کړم خو د یو ماشوم جړه واورم مونځ لنډ کړم ولې وایي د شفقت تلاسه فشفقت په ماشوم نه وایي شفقت په دې مورې ولې بارک الله فیک دا ماشوم چې جاړي او مونځ اوږدېږي نو د مور خو سره زړه تویږي اول تاکہ پہ منزل کیوں والا رہا ہے دیتا ہوئی حکمت دیتا ہوئی تقوی دیتا ہوئی دینداری نو خبر میں داکہ والا چی امام با دا عوامو دا مقتدیانو لحاظ کی لحاظ دا مطلب نہیں جلال اللہ دین باولا بدلے یعنی چی سمر گنجائش پکی شریعت کڑے لکو سے سڑے ماتا دا ہوئی چیرت تلگ لحاظ ہو کسا منگا قسم لحاظو کم ستاسو دی مازیگر دا مون ستاسو لگ وقتی کهو جدام لگ لیٹ کهو لے دا لحاظ کی نا یا دی سکار کهو یو راتوی چیز منگ دا ملک سیب چی دے خان سیب دے لگ لیٹ رازی تا دا جمع لگ لیٹ ودر ودر خلکو لحاظ کهو دا لحاظو نینے دا خود پیسو دا لحاظ دی لحاظ چی شریعت کی گنجائش تی دا لحاظو که دا عوام دا مقتدیان نو لحاظ یو داری چی دا دوی دا بودادی خیال و ساتلی شی دا دوی دا مشر دا دوی دا کشر دا دوی دا زنانو او عالم امام دے دا مقتدیانو دا پارا مثال دا پلار لگی زکر زدی بازو مولیانو نا کلا خپشم او گیلو کم چی دا سوک چی بے تحقیق او گڑی وڑی فتوی ورکی دا فتوی بتا دا خپلو بچو دا پارا ورکی وی نا نو چی نی ورکینو دا امتیان دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مقتدیان دا قمستا دا بچو بشاندی ما اللہ لزمان پا حال بان رحموکی امام لپا کار دا چی دا اسکار دیر
نوك دي هاي يوازي مونس كيتي سمرة بي ويا سبحان رب العظيم سبحان رب العلا ويا ورسر نور اذكار بسجدك ورسر نور ديري دعا گاني واري اس خبرنا دا ها اس باز زي ندي سي دي قال تلك اوغد كي مونس امام او دا كسوف مونس دي نور چي تورشي يا سبومي دلت رسول الله سلم اوغد مونس کرده دا مقام مناسب دي دا اوغد مونس سره دا لا دا عذاب نيره دا ها روجي كي تاجودو كي پتراو كي سجد سره لگه اگده كي ركو اگده كي لگه برکتي شپی سره دا اللہ نبكي سو گواری وجاری اللہ اصلا خبره نده دا موقع مناسب کار دي خانو واجب پس ساقت كي پیوز الویلو سر او ادن الكمال سو ده دری او غرس ده سی سم ریڈی روئے بلا مسئلہ بات ذکر کو دا دو سجدو پا منز کیم ذکر شتی او حدیث حذیفہ رضی اللہ عنہ امام ابو داود امام دارمی امام ابن ماجرہ وڑے دے وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول بین السجدتین رب اغفر لی رب اغفر لی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے دو سجدو منز کی رب اغفر لی رب اغفر لی بل حدیث کردی عبداللہ بن عباس امام ابو داود امام ترمیزی را وڑے دا ذکر اما رحیق الازہار کی ذکر کردو تفصیلا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوی اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وحدینی ورزقنی ها دا الفاظ بعضو روایتونی کی مخی ورست شوی دی یا بعضو کی لیو لفظ زیاد تا بعضو کی کم دی اس خبرانا تا اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وحدینی ورزقنی وجبورنی بعضو کی رازی دا ذکر خوب زالو ہم چی لکھو ٹنگ شم کنا نو چی سجدین دیلا پوزر او چی تکڑی نیو بیا ورماتے تو بگی دا ذکر ہوئے دا خوب بدت زنزیرون ورہ چی چی تی دیس اول راکھا گی نو لکھ سات با ٹیٹ ساتی چی دا ذکر ہوئے بیا ور پریدا سکی جا خوی امن دا سما پالوانی دا سما کشتی دا چی ہوس با کل اوزم دا دیزی نا افسوس زنگ پا دی حال بانتی دی فیس بوک تا دا دروگو دی خبرونو تا دی ٹک ٹاک تا دی یوٹیوب تا دی خلکو مناسب ندنگنی چیزا اسویم چیزا خفلی موبایل راکی پا دی موبایلو که پا دی سیٹنگ کی پتہ لگی چی دی دا ورزی سمر موبایل استعمال ہے چیزا اسی پتہ لگی چی منگ سو گنٹی پا چوبیس گنٹو کی دی موبایلو تناسیو او چی دی منزد او پا خفل او گورا چیزا اسلاری کنن او چیزا زمان دا خبر او ریو یعنی نن دا درس نا بعد با دا موبایل سیٹنگ کولاو کی که طریقه ندر تلا نیٹ کی اوگو را چانا تا پوسو که او پا دی موبایل که بخپل دارا دی چیز سمر موبایل استعمالو دا پتی رتم خیده میاش رتم خیده ورزی رتم خیده ورزی دا اوگو را بیا اوگو را چی تا پا منزی که سمر وقت لگیر دگی پا مقابل اکی درس تا تنیم تلاوت تا تنیم ذکر تا تنیم بلس عبادت تا تنیم آغا عبادت چی پا منگ بندی واجب دی رکن دی دویم دی اسلام واغا پرز منز کول بیا اوگو را چی دی منزی که زمان سمر تیم لگی نو بیا آغی تو گورا و بیا دی تو گورا نو بیا سوچو که جی قیامت پروز بدلا لسه جواب مرکی نو سجده که دا ذکر علی ویلی کی گی چی منزی سجدو پا منز که دا ذکر علی ویلی کی گی چی منزی که اتمنانی یو سره دا منزی نا خون علی خون چی خون علی نو دا امام او گدموز بم تا تسخ کری لند بخ کری او چی کل منزه سر دی نلگی دا کنه نلگی دا معنی دا چی سوچ دی بکی نیشتی فکر دی بکی نیشتی بس یو عادت تی پورا کوم دا امام لن موز بم تا تا اوگا تا کاری پتا بوچ کی از کچی تی مزه نالی او مزه با دی تسو حالی چی طریقه دا لنظر زی مختصر کدا زی کروه یو سر دا اوگا دا زی کر کنوه انو رب اغفر لی بس رب اغفر لی سی سو مطیم سی و سبحان اللہ و حدیث را روان دے طریقہ دا دے چی کلتا سجدہ و لگا والا بیار پاسے دے او منگ سر و حدیث تیر شویم دے دیسے نو کی بنی حتی تطمئن جالسن تردی چی تخب پارام مطمئن کینی دا یو پیروم علی ویلے کی چی کل سڑے خسائی کینی رب اغفر لی بیاورش کچی تی یو پیر کینی گور دا چی پوز سی پروچتا کی او سلیورم ویسی پوری راشی دیتا دنیا یو اخیارم ناس نوی ناس ہوتا ہوئی زی سلیورمی لبم لگ رو چد فی نیمی ترہو رسی دی دیتا سوک ناس ہوئی
دي دريمي تيرا ورسا دي تمسوك ناس نوي پورا چی دیسی نیغ نی ناس کنا دیتا ناس نوی لکی نتو پورا کینی رب اغفر لی و یا اسم دو دعا زیدی اللهم اغفر لی ورحمنی وعافنی وهدنی ورزقنی دا دعا و او دا دعا برسول صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تخوا یو حدیث کی دیسی مرازی بسی مسلم کی دے چی کلب یو سڑے مسلمان شو رسول الله صلى الله عليه وسلم او دا كلمات بوتوخو جدا بكي وايا بيد علماء منسكي اختلاف تا جدا مستحب دي كواجب دي بعض علماء دا ويدا مستحب دي اكثر علماء ويدا واجب ندي او دوهم قول لي جدا واجب دي سي دليل لي جي واجب دي كسوش بكي وكو اغو دا وي وي رسول صلى الله عليه وسلم چي سمر منزونا كري دي وي كدا ذكر ويلي دي او پا یوزی که دیسی نیدی را گلی چاکا دا ذکر پر خو دی او من تی داویلی دی چی دیسی موزکوی لکسنگ جمع کرده نو دلیل پا اعتبار سر دوی دا خبر مضبوطه یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم طول عمر دا ذکر ویلی دی دو سی دو منز کی او دیسی من تی سا حدیث نیرا نقل شای چیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ندی ویلی او بیارا تا داویلی وی دیسی موزکوی سنگ چیز کوما نو دا کار واجب دی دی ذکر پر خو دنی دی پا کار اکثر زمانگا طرفونو تیجی کم مولیان دی اگوی ام داوی چی دا مستحب دی که وی دی نویس خبران زکال تا دا تعدید دی کی گی دا ذکر پاکی مستحب دی نو کچا تا پتا نو اوست تا پتا ویلا گی دا نو احتیاط کهو چی دا ذکر دن پاتی نیش او کدا او گد نیشی ویلا مختصر سدی رب بغفر لی او تا پتا اشتی رب بغفر لی سمانا یا اللہ موبخ خواه اللہ قبول اکرا نور تسغوالي سلور ركات منز دي سلور پيري بك رب يغفر لي ولكي بيه توقر دو رزي سو ركات منز كي نفلية وفرزي بيه تباب تكي سو كي او ديسي بسيزا او يو پير دل الله دا دعا قبول اكرا يو پير تاو دنیا دي مغطو الاخرت دي مغطو ولی منزان دي سي ده دی عباداتونا بیزار کرده دی جیر زمان دی عبادت تا دی سواب تا دی تزورت تیشتی که دیشی دقا مختصر دعا ستا جنت ترتلو زریعه وگرسی تیم پی نلگی مال پی نلگی زور پی نلگی غد تیز ذهن نگواری چیره و نیم کتاب یادول دی راغل تا اسم دا اللہ کور تا منزله یا پا کور کی پا جانماز اسم ولاده اللہ تا یو سکرن دی بکی زیادہ لگی کنا رب اغفر لی زمچہ سکرن نمم کی دیشی کمی رب اغفر لی نو کوشش کوئی چی دادن پاتی چرتا نشی زکر چی ماتا استوی که دلائلو تو گرونو ددگا علماء قول مضبوط دی لکمو وی چی دا ذکر واجب دی لازم دی ولی لازم دی وی پیغمبر ندی پریخو دی اگر خبر سیدو نی چاگر ندی پریخو دی نو بیا منگ سرم گنجائش نیشتی دا پری خودو دا غینا بعد حدیث دا برا ابن عازب رضی اللہ عنہ برا ابن عازب رضی اللہ عنہ ویوی رمقت الصلاة مع محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ویوی ورز رمقت ما ندا نظرت پارا بیک یعنی ما اوکتو دا رسول صلی اللہ مانزتا خوگور دا رمقت کی نظرتی ولی ونوی چی موکتو ای بزی رمقتو رمقتو که دا معنی زیادت دا یوشی تا دیر پا توجو سر کتل یعنی یو کتی دی یو پا توجو سر کتی دی نو رمقتو معنی دا دا چی ما دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی منزی تا دیر پا توجو سر اوکتو فوجدت قیامه فرکعته فاعتداله بعد رکوعه فسجدته فجلسته بین السجدتین فسجدته فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء فرواية امام بخاري كده ما خل القيام والقعود قريبا من السواء دا ووري ترجمة او بيا بدي اخبالو منزونو تهو قرج زمانگا غسنگتي دلتنا صحابي په دمر مضبوط مهر ولگو پسه مهر ولگو ها وي ما دير پا توجو کتلی دي ما ندتا توي چه گره بالکولی دتا قشان را نقل کوما مسئلہ سوا وی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیام قیام ستا ہوئی
مانځکه ودریدو ته رکونه مخکې هغه تلاوت چې پکې کېږي او هغه سوره فاتحه او قرأ بیا رکو بیا د رکو نه راپاسېده بیا سجده بیا د دوو سجدو په منځ کې ناسته بیا سجده بیا د هغې نه بعد ناسته د سلامه پورې قریب من السوا د ټول یو عمره و. په روایت امام بخاري کې دي چې سوای د قیام د رکو نه مخکې چې کوم قیام دی او تشهد اخرنی سوای د دینه نور د ټول کارونه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عمره کړی دي. قیام په دې اوږد دی ځکه چې کې استفتاح فاتحه قرأت ابو اوږد دي د نور لمونځ نه اخره کې تشهد دی درود دی دعاګانې دي هغه هم اوږد دی. نور یاده کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم رکو د رکو نه بعد ودرېده سجده د سجدو په منځ کې ناسته دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول په یو اندازه و په یو اندازه مانا ده چې هسې ټونګي لګولې یعنی ښه اوږد یې کړی دی هر څه برابر و. او لږ ساعت مخکې ما ته استوي به دا ذکر دو سجدو په منځ کې ماله وکړي چې کښېني سجده غالبا د عام خلک هم لږه اوږده وي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سجده خو به ښه ښکلې سجده وه. د رسول صلی الله علیه وسلم سجده او د دې دو سجدو په منځ کې ناسته دا په یو اندازه وه. رکو په رکو پسې بیا ودرېده دا یو شان و. راشه زموږ رکو پسې ودرېده اینه اینه دا حقیقت دی په رکو پسې ودرېده نشتي ځکه چې ملا به معمولي راوچته کوي او بیا په سجده ورپرېوځي دې خلکو ته به دا حدیث څوک بیانوي او افسوس به اله وکړي چې امام چې خلکو ته مولوي صاحب وایي هغه په دې مرض کې اخته دی هغه څه دا مسله پته نشته او دا حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی. دې کتاب کې چې موږ کوم حدیثونه وایو دا ګوره صحیح بخاري صحیح مسلم کې ځکه زه دا حدیث تخریج نه کوم چې دا حدیث پلاني کتاب کې لکه نور درسونو کې چې کوم وجه دا ده چې دا کتاب په اوله کې موږ ویلو چې مقدسي رحمه الله دا شرط لګولی دی چې زما په دې خپل کتاب کې هغه حدیثونه را جمع کړي چې هغه صحیح بخاري صحیح مسلم کې دي الا منځ کې زه د یو مسله کې راته حدیث بیا نوم د بهر نه بیا راته زه وایم دا حدیث په فلاني کتاب کې او صحیح دی که کمزور دی خو دې کتاب کې چې څومره حدیثونه دي ټول صحیح دي. ولې ټول صحیح دي؟ ځکه ټول صحیح بخاري او صحیح مسلم کې دي او دا دوانه د الله د کتاب نه بعد صحیح کتابونه دي. نو د رسول صلی الله علیه وسلم د مانځه طریقه دا وه جلوس بین سجدتین دو سجدو منځ کې ناسته دو سجدې قیام د رکو نه بعد او رکو د ټول برابر یو شان صرف څه تي اوږدو هغه اولنی قیام د رکو نه مخکې او اخرنی تشهود د پاره ناسته دا به اوږدو نور یو شه ښه د هغې نه بعد حدیث راوړی دی د ثابت البناني رحمه الله نه مشهور تابعي دی ده دی د انس بن مالک رضی الله عنه روایت ذکر کوي وی هغه ورځ دا وی چې انی لا آلو ان اصلی بكم کما کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی بنا زه به پوره کوشش کوم انس بن مالک دې ملګرو ته وی وی زه به پوره کوشش کوم چې تاسو ته دسې امامتی درکم او دسې مونځ تاسو ته وکم څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی یو خبر دا یاده کوي صحابه کرام ټول ګیر چاپېره تاویږي د څه نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې نه د هغوی په وخت کې ګوره دا قصې نه وي چې زما مذهب جدا دی ستا جدا دی مدینې ولا جدا طریقه ده مکې ولا جدا ده شام ولا جدا ده عراق ولا جدا ده فارس ولا جدا ده روم ولا جدا ده زمونږ مولا جدا دی د هغوی جدا دی زمونږ دلیل جدا دی هغوی جدا دی نه او چې څو پورې موږ هغه طریقه نه یې خپله کړې کومه چې د صحابه کرامو وه موږ کې اتفاق نه راشي اتفاق د راتلو لاره هغه دقه ده چې موږ ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې لټون وکړو او چې د چا په ژبه موږ ته رارسېدلې هغه یې ومنو او پرېږدو دا فرقې دا مذهبونه دا ډلې دا تنظیمونه دا هر څه پرېږدو یو موټی شو.
په قران او په حدیث باندې نو په موږ کې به اتفاق راشي. اوس ګوره دې دلته وایي انس بن مالک وایي زه ګوره کوشش کوم چې تاسو ته د رسول الله سلم په طریقه لمونځ وکړم. نو تېر شوي حدیث کې موږ اورېدو برای بن عازب وایي رسول الله سلم لمونځ کوو، ما ورته ډېر په توجه کتل. د دې ټوله مسله د قضیې کې ده. او زمونږ دا بعض چې تپوس کې تپوس نه مخکې راته ووایي، زما خوا له ورځې یو کس راغلی و د طلاقو مسله وه. ما ته وایي چې زما یوه مسله ده د طلاقو چې بیان یې کړم تا ته جواب، ما زه ته بیان کړه ګورو چې څه جواب به وي. خو ما له به جواب فقه حنفي کې راکړي، د فقه حنفي مطابق ما له جواب راکړي. ما ګوره یاره فقه حنفي خو ډېر کتابونه دي چې علماو به یې لیکلي دي او وضاحتونه یې کړي، دا ټول کتابونه ما ته نه دي هېڅ. دغه د فقه حنفي چې فقهاو کوم کتابونه لیکلي دي، شرح یې کړي دي، وضاحتونه یې کړي دي، ای کې د علماو رایې دي اکثر ویناګانې، دا ټول ما ته نه دي هېڅ. نه د فقه شافعي الف نه یا پورې ما دا ټوله یاد ده او نه یادېدېش، الا دا چې یو سړی یو مذهب پورې کلک نښتی او کوشش دا کوي چې دقه یادوم نو هغه یادولی شي، خو هم صرف یو یادولی شي. زه به د علما جواب درکم د دلیل په رڼا کې، او دلیل د قرآن او حدیث ته ویلی کېږي، د صحابه کرامو د اقوالو په رڼا کې، مشرانو امامانو که هغه امام ابو حنیفه دی او که بل دی، هغوی چې کومه فیصله کړي د قرآن او د حدیث په رڼا کې، د هغې په رڼا کې دله جواب درکولی شي. خو دا چې ته په ما باندې اول نه لازمی چې فقه حنفي کې به جواب راکوې نو دیږي کېدی شي پاتې ته راشي، او دا کېدی شي چې فقه حنفي کې جواب یو شان یو زه دله بل شان درکړم، نو بیا به خپه. نو دا اول نه ته وضاحت دا وکړم چې ګوره زما جواب کېدی شي د فقه حنفي سره برابر شي او کېدی شي برابر نه شي، نو په دې به نه خپه کړه. ببا سټ څه وګرو را وګرو چې طبیعت یې برابر نه و، چورت یې لږ خراب شو. دا خو سړی وایي چې قرآن او حدیث کې به جواب درکړم، دومره د سړي یعنی سوچ کمزوری شي او دومره تعصب، بلکې بعضو علاقو کې اوس ختم شو. نږدې وخته به ډېر زیات و چې نکاح به یې کوله، نو مولوي صاحب به دا وایي چې دا جنۍ تا ته په نکاح شوه په فقه په مذهب د امام ابو حنیفه رحمه الله. نه، موږ مسلمانان یو. امام ابو حنیفه مذهب چې څوک یادوي هغه مسلمانان دي، فقه شافعي ولم مسلمانان دي، فقه حنبلي ولم مسلمانان دي، مالكي ولم مسلمانان دي، ظاهري فقه ولا شي دي غم مسلمانان دي، دا طول مسلمانان دي. نو تدا لور چي دي بل وركي هو ومذهب دي اسلامي وركك دا خبري ګوره سمره اسي سمره ته سوچ بكيو کي کنه يو سړي ته يو سړي لور وركي يعني په مذهب دي امام ابو حنيفه اوس که په مذهب دي امام شافعي ها بیا ورنه ورکه. نو لور خو موږ خپله کافرانو له نشو ورکولی، اهل کتاب ول ته دلته امام شافعي مذهب ولا کافر نه ګڼي بیا چې لور ولنه ورکې، یا امام احمد مذهب ول، یا که هغوی دا چل کوي. نو موږ چرته ګستاخۍ نه وایو، نه د بې ادبۍ وایو، خو دومره وایو چې تعصب نه دی په کار. ضد مه رانیسئ خپل چې کوم ځای کې هم چا خبره بیان کړه د قرآن او حدیث منه بس، او نه د امامانو موږ ته دا چل ښولی. نو موږ هر څه کې علم زیاتول غواړو نو واپس کېږو به چا ته؟ قرآن او حدیث ته، صحابه کرامو ته، همدغه مشرانو ته، دی امامانو ته. او دوی چې کومه خبره د قرآن او حدیث نه راغستې ده موږ ته بیان کړې ده دلیل په رڼا کې، موږ به هغه خبره منو. د هیچا بې ادبي الحمدلله نه کوو، نه د چا ګستاخي کوو. ثابت وایي وځ دغه هغه مونږ وری دوی چې انس بن مالک بکاو، او انس بن مالک دغه چا د منځ په شان دی، د رسول الله سره د منځ طریقه ده. ثابت وی چې فکان انس یصنع شیئا لا اراکم تصنعونه. دا وځ دی خپل ملګرو ته لیږی دی، سبحان الله. ثابت البولانی تابعی دی کنه، انس بن مالک سره ملاقات شوی دی، علم تیز ده کړی، د دې زمانه څومره خو خلکو زمانه ده کنه، او دا هغه زمانه دغه پیړۍ دی هغه رسول وسلم چې صفت کړی دی دا هغه پیړو کې دی کنه. خو انس بن مالک به یو کار کو تاسو یې نه کوئ، دا اوس د خپلو ملګرو ته وایي، ما تاسو ونه لیدئ په هغه کار. کان اذا رفع راسه من الركوع انتصب قائما، د رکوع نه چې به سر راوچت کو وبدرېد نیغ،
حتى يقول القائل قد نسي نو دا گمان پم کې دی شو چې دا نه کیسه خبره را شوی دا او سوچ کې دا لګ ولاړ ډېر او اذا رفع راسه من السجده مكث او چې سجدین به سر او چت کو کې بنس حتى يقول القائل قد نسي تر دې چې ويون کې به وي را شوی دا خبره یعنی اخره کې کسې دې کې مونږ چې را شوی دا نو مان دا چې دا نه کیسه ير شوی دا دا مطلب دی چې په کوم ځای کې ناسو په اخرنی تشهود کې ناسو او دی اولنی کې او بیسه ګومان کو قیام کې خواګه دی هغه اولنی قیام کې کم کې چې فاتحه ویل کېږي او قرت کسې دې دا دې دا ځکه دی او دی حدیث کې ډېری مسلې دي اصل کې دې د پر وړې چې مانځ کې اطمینان سکون دا لازم دی رکن دی خو دلته نورې مسلې پکېم دي یو مسله پکې هغه دا شوه چې په چا کې څه غلطي ویني او په چا کې څه کمی ویني نو ورته وایه دا لحاظ به نه کوي چې نه خیر اوس دا ګوره دا نیکان خلک دي د ثابت البناني رحم الله زمانې خلک به نیکان وي کنه نیکان به نه نیکان خلک دي که چېرته بېدیني ډېره لږه بهي هغه ورته ووایي ښه سپا تاسو ګوره دا کار نه کوي ګورې او دا به پیغمبر کوو عالم دي شي علیم به عوامو ته وی چې ګوره تاسو دا پلانې کار غلط دی پیغمبر به دسې کوو یا تاسو پلانې کار نه کوئ دا خو به پیغمبر کوو نو چې مولوي صاحب دې ته ډډه لګولي چې دا خلک یاره وایې نه نه شتي شتي ګوره دا شتي شتي ټکی ویل په ځان باندې لوی حجت قایمول دی قیامت پر ورځ به خره ګیري دا سړی شتي وي موږ ته هم پته لري چې شتي خو دې عوامو سره به وسکي نو چې زه دې نه سوال وکړم چې دا خو تا ومنله چې شتي او زه خو دغه چغې وایم چې شتي نو د دې الله د دې سوال سره به څه کوي قیامت په ورځ عوام به څه وکړي څه چل به وکړي تا سره عوام موږ الحمدلله دا مسلې بیانو نو عوامو څه ویلي دي موږ ته الحمدلله ښه مینه محبت را سره کوي ښه قدر او احترام کوي څه څه یې ماته ویلي دي هېڅ هم نه دي ویلي چې څومره یو سړی د قرآن او حدیث پرچار کوي او قرآن او حدیث سره محبت وي الله رب العزت د خلکو په زړونو کې د سره محبت پیدا کوي او چې څومره یې د دې خلکو لحاظ کو کنه د دې خلکو به بدي شي او ذلیله به مشي سپک به مشي یاره به دا نه ده مولوي صاحب او دا نه پلان ولې ځکه چې دی د خلکو ته دومره ولېږي پاسېږي تر دې چې دوی دپاره دی د قرآن او حدیث مسله هم پټي نو د دې عزت نه ډېریږي دی څه شو ذلیله کېږي دی بیا صرف څه ته ناسي په مړو کې ختم ته خوار مخ به نیولی ختم له به راغلی ناس بهی چې بیا لږې غوښې ویسي او وریجې ویسي یا که چېرته څوک ځمکه والي دکان والي ابتداګانو له به دی ځي راځي نو چا بچی پیدا شي که به دی ورمنډې وي که څوک مړ شي که به دی ورمنډې وي زه دا نه یم چې یو سړی به ماته وایي زما خبرې به غلط رنګ نه ورکوي خلکو سره غمونو کې شریک کېده خلکو سره خوشحالو کې شریک کېده دا د مسلمان طریقه ده خو بغیر د دینه چې ځان پکې ذلیله کړي بغیر د دینه چې ځان پکې ذلیله کړي اوس ماته یو سړی ماته چېرې زموږ کره راشه او زه دله دعوت تر کوم زه څه دومره ګډ سړی خو نه یم چې د مسلمان دعوت د هغې نه به انکار کوم ایله ده چې مصروف هم یو وزري زه به ورشم زه به ورسره کښېنه زه به ورسره ټیم تېر کړم خو بغیر د دینه چې زه خپل عزت خراب کړم زه به دې سړي ته ګورم د دې تندي ته دې ما په څه نیت را غواړي یاره دا سړی په علماو مین دی زړه غواړي چې دا سړی راغلی نو خلک دې ځي ته ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم له غریبانانو غریبانانو کمزورو د قوم نه به کمزوري او د زور نه به کمزوري او دغه پرېږده زنانه د انس بن مالک نیا ولا دعوت نه ورکړی مولیکه اتلم دې کیسه هله چې نشتي دا خو عزت دې سره ډېریږي ها عزت په دې هله خرابېږي چې کله دا تا ته پته چې دا سړی زما عزت نه کوي او ته په زور ورماتې او پلانې سیب دوجي دا سیب دوجي په کار ده چې جی جان تا ته خلک کوي خو دې خپل ځان دې مرحلې ته را رسولی دی چې ده ته جی جان څوک نه کوي دې خلکو ته جی جان کوي هر چا سره لارې کوي جی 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 خپل یو تعلیمي
مسألة ده دي صرف براينام عليم ده كده قرآن وحديث بين أول جزء قسم القرآن ده الله بكور كي بدي خبر ده زنمنم زما إيمان ده شي ده كي دي نشي شي وعليم ده قرآن وحديث بياني دي الله زليل كي ده نشي كي دي لو سلي دي الله نيريجي الله دي زليل كي ده نشي كي ده الله خفل ملقري نزليل كي الله خفل ملقري نشرمي الله خفل ملقري نبيزت كي او چې کله سک کمی راغی نو پوه شي چې دې سړي کې کمی دي نو دې کې ثابت البنانی خپلو ملګرو ته سپا ووي تاسو ګورئ یو کار نه کوئ ګورئ دی ونیوي چې یاره دا خو ډېر دینداره خلک دي او نه خیر دی او نه خیر نه خیر دی خیر دی که خو زمونږ دا دین زمونږ نه ټول ټوټې ټوټې شو نن زه وایم خیر دی سبا به بل لی شي وي به خیر دی بل به بل وایي خیر دی ولې دا پښتانه اکثر وایي خصوصا چې زما بهنونه واوري وي دا مسله خو موږ نه ده اورېدلې دا مسله چې تا نه پټه پاتې شوې ده دا هم په دې خیر دی کې پاتې شوې ده یو مولی صاحب په یو زمانه کې ویلي وو زموږ مشرانو په مخ کې چې زه خیر دی هغه مشران لاړو الله دې وبخي هغه مولی صاحب دې هم الله وبخي د کوتاهي دې ورته الله معاف کړي بله یو پیړۍ راغله نسل راغی د هغوی هغه مولا مو ویلي وو خیر دی اغوی باندې مګه مسله پټه پاتې شو او سلسله مونږ ته راورسېده مونږ اکه خیر دی کې پاتې شو کچرته اغه پوخانی مولا زمونږ مشرانو ته د خیر دی په ځای د حق بیان کړی وي نن به ما وتا تم د دې مسلې پته وي کله زما د خبرې غلطي که غلطي اعتراض پیو که هیڅ خبره نه ده چې نه راته شوې نو حق ته به حق وایو باطل ته به باطل وایو او چې کلمې وعلیم ولیدو کهن چې حق ته حق وي باطل ته باطل وي نو عضو علیه بالنواجذ د جامې د غاښونه برابن کوي مضبوط یې ونیسئ ولې مضبوط ونیسئ دین درته صحیح بیانوي نور دا قیسې مې څو وله د ډکو سلو وله لطیفو وله او صرف خپلې رایې وله د دوی نه ځان لرې ساتئ ښه بلې یو مسله ډېره اهمه چې ذهن ورته دي کې ځي موږ به یې نه کړي د څو پیرې چې سنت طریقه دا ده رکوع نه بعد به لاسونه په سینه تړي اول خو دا مسله ده کې چې دا اختلافي ده د علماو په منځ کې د پوخانه خو دا داسې اختلافي نه ده چې په یو بل د بدعتي ټاپه ولګوو ځکه چې هر طرف ته کوشش علما دا کې هغوی خپل دلیل بیانې دو دلیل او دواړه طرف ته علما د دلیل په تابعداري کې دغه فتوا ورکوي نو دې سړي ته څوک بدعتي نشي ویلی او بدعتي خو هغه دی چې یو داسې کار کوي چې په دین کې څه اصل نه وي دلته اصل شتي دلیل هغوی بیانوي نو یو خو دا مسله یاده کړي په خپله د سلفیان قرآن او حدیث دعویدار په منځ کې اختلاف دی هیڅ خبره نه ده ټولو علماو علم د ټولو عقل یو شان نه دی زمان خپل ځاني ذهن په دې مطمئن دی والله عالم چې د رکوع نه بعد لاس په سینه ایښودو دا سنت طریقه ده دقه شان دلیل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل دی چې هغه به د رکوع نه بعد دومره اوږد ودرید چې صحابه کرامو به ګمان وکړو چې ده نه هېر شوي دلته انس بن مالک رضی الله عنهم داسې کار کوي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی ثابت البناني بیا ملګرو ته بیانی وی انس ابن مالک به د رکوع نه بعد دومره اوږد ودرید چې ویونکي به ووایي چې دنه خو هېر شوي دي دلیل زما دلته دی که چېرته د رکوع نه بعد لاس ځوړندول سنت طریقه وی په سینه ایښودل نه وی نو بیا دا ګمان نه په رسول الله سلم کېدو چې دنه هېر شوي دي نه په انس ابن مالک کېدو ته زما دې خبره کې سوچ دی دا ګمان چې په کېږي نو د هغه لاسونه داسې دي نو ویون کې کتون کې وای چې کې دې شي دنه یری او دې سوچ کې دې چې زه پاولنی قیام کې په غوغت کې ځکه چې دلته سونه خو په غوغت کې دي سي نو کچرته دلته سونه دي سي جوړن نیولې نو کتون کې به وي چې نه نه ییر خو تی نه دي څه دلیل چې ییر نه دي لا سونه جوړن دي به خدا بیا خو په کې دې ګومان سوچ نه راته خدا سوچ چې دې راغی ذهن ته چې کې دي شي یری ته دا په دې چې بالکل اقه شان ولاړ لے څنګه چې د رکونه مخ کې ولاړ تاسو په دې دلیل ورسې دي کنه نور په دې ډیر دلیل دی خدای یو مخې ته راغی ځان سره ذهن ته ورواچوي نو ټکی چې تاسو ته یاتي رکونه بعد لاسونه په سینې خو ده
والله اعلم ده سنه طريقه ده وغوره طريقه ده خاداقين بعد حديث راولي دي انس بن مالك رضي الله عنه روايته وده بعض حديثنا وازيه لأي خبر مخي شوي ده ما صليت خلف إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من رسول الله صلى الله عليه وسلم انس بن مالك وي ما رسول صلى الله عليه وسلم پشان موز پا يو إمام پسیم ندیکلی سی چلو در رسول صلى الله عليه وسلم منزل أخف أو أتم موز در رسول صلى الله عليه وسلم لندو أو پوراو خیال كوي دي دوان اٹکو تا در رسول صلى الله عليه وسلم موز وي ناشناو لند پورا من دي اولين تکی تا دير خوش آئلی گو دویم تا سوچ نکو او مزيد او كتدا حدیث یاد کرده چه ما صليت خلف امام قط اخف صلاة بس تکی چه کار دقیقی پوری کیه گره ما دیسی موز دوم را لند موز بچا پسی نده کرده سومد جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی ما دا حدیث خواه پورا که کرده ما کسی دی اتم خدا اگوی اگر لند گوره در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لند گوره آگر نیده کم چیز منگ دی زمانی لند دی منگ کو لند دی پینزمنٹو که وطو را وطو توائیو دا اگوی لند دا اگر اگت پا مقابلہ کی دی زمان دا خبر بلک پا توجو سر واری دا اگوی لند دا اگوی دا اگت موس پا مقابلہ کی دی زمان دا لند زمان دا اگت موس پا مقابلہ کی دی دا سنے چی زمان دا سوچی چی دیسی لند موس لکی دا زمان دا زمانی دا لند موس لکی دی نا و سوچو که رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی با اگد منز کو سنگ باو صحابہ کرامو چی با اگد منز کو سنگ باو دا آگا اگد منز پا مقابلہ کی با آگا لند کاؤ چی کل با امام خل لند سر با پورا منز کاؤ دا لند دا مطلب نرے وشم لند منزو کا اس خبر آنا رکو برابر سجدہ برابر ارکان برابر واجبات برابر ہر سب پخپل زی برابر او لندی اوکا نیشی که دی لند نوسی سڑے بو چی بیا با سنگ لندی تا ہو کسی بیا اوک دکڑا یو طرف تاوی چی لندی کوا او بل طرف تاوی ہر سب برابر نو دا خو لکا وو رو با چی جمع کے نا اس وو رو با ندی سنگ لند کے سور فاتحہ دیو استفتاح دیو سبحانک اللہ منگ تدقیو سبحانک اللہ امی یاد دا زمانگ نا نوک دیگی دا زی ولی نوک دیگی زکی جب بلا بگی یاد دا و دلتا نوریم دو آگان سبحانك اللهم توي الحمد لله رب العالمين دو منز لنده پا دي آخرين سورتونه كي بكي يووه دلتا لقلن شکر ركول الاري خبارام الله أكبر سبحان رب العظيم سبحان رب العظيم سبحان رب العظيم دو سيكند بنا لك يدري سمع الله لمن حميد لنده شو وقد بديتا يجي دا ذكر دي بكي دير كده وي نور ازكار دي بكي ويله خاچی ودری دی سمع اللہ لمن حمد ربنا لکا الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی دیزی پورا جسری پوئی پورا ذکر دی پورا نکو بیا منز کی خو کتے پورم کی نیو سلور سکنڈ بزیات والے کی دلتا دیر مختصر ذکر دی خبال ذکر بیان شوئی بیات اللہ دی سجدی سجدی لچی لاری سبحان رب العالی دری پیری ہوئی بیا دی اللہ اکبر اللہ اکبر کی ناستی رب اغفر لی بیا لاری دا لنو منز دکو گ اگر دے لند دے پورا دے نو جمع کی گئے لند موز او چی پورا دے دا گئی نبا دا حدیث تھی او دا حدیث با دا لگو گد دے دا کم چی را روان دے دا کے بارے کی با خبر چی دے اگر روان درست پریدو روایت تا ابو قلابہ رحمه اللہ دا با روان درست پریدو خلاصه دا چی گورا کوشش دا کوئی چی خفل منزون آقا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا منزب و طریقه کوئی او خفل کورونو کی خفلو مشرانو تا کشرانو تا دا طریقه دا منزو خی گورا یو خکولی طریقه دا خکولی طریقه چی تا دا بچو پا مخی دا منز او کی وگو تا چوئی گورا او منگ مالک ست مخی و منگ داری نیکیانو ندیر بیزاریو دی زانا تا دی غٹ کیاری چی تکر اخپل بچی تا منزو خیئے کنا سی او گتا تا گوری او دا بچی دا تیا کالو شو او دی دا منزو نا کئی طولو عجر تا تا ملاوی
بیا د خپل بچی ته وکړو، هغه اجر کې ته شریک شو، هغه خپل ته وکړو، څه وړه خبره نه ده. نو د بچو په مخ کې مونځ کول په کور کې ودرېږه، په زوره زوره تلاوت وکړه، په زوره سبق وکړه، ته بچو ګوره، یا ځان سره ودروه امامتي وکړه نفلي مونځونو کې، هېڅ خبره نه. زنانه ته ووایه مونځ ته ګوره، مونځ طریقه دا ده، ځکه چې د بچو سره د مشرانو کشرانو سره حقیقي مینه هغه دا ده چې موږ دوی ته د الله دین وښایو. نو کوشش کوو چې دا مسلې نورو ملګرو ته، خپلوانو ته، مسلمانانو ته بیان کړي. الله سبحانه وتعالی یې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.